روان کال د افغانستان غونډوي هوادونو ته صادراتو کې زیاتوالی راغلی. د پانګونې خونې مسولین وایي چې د میلیونونو ډالرو په ارزښت دغه صادرات هند، پاکستان، ایران او نور هوادونو ته شوي. رو به اول 1422 1402 واقعا کې صادرات ما نسبت به سال گذشته زیات شده، 5.6% افزایش یافته و تقریبا در حدود اضافه 300 میلیون دلار است. تنها دمی سه ماه ما معدن زیاد صادر کردیم که زغال سنگ بودن و تلک بوده، کرمایت بودن، لپرایت بودن و دیگه معدنیات بودن که نیمه پروسس میشه در افغانستان. سوداگر بیل چارواکو ترانزیت برخه که لگواندوی او سیم و هوادونو سر دستونزو پر حل تینگار لری او وای چه چارواکی دی گواندوی هوادونو تصادرات و برخه که اسانتیاوی برابری کردی. موږ باید په همسایه هیوادونو کې زمینه برابره کړو تر هغو وکولی شو په ښو په ولاړ اقتصاد ولرو، او فعلي شرایطو کې موږ چین سره تجارتي اړیکې ښې دي، دغسې ایران سره ښې دي، پاکستان سره ښې دي. کمې که وړې وړې ستونزې شته، د ویزو مشکلات شته، کله کله په بارډرو باندې یو نیم ستونزې پېښېږي چې هغه تجارت د زیان باعث کېږي، اما غټه ستونزې نه لرو. دغسې غټه ساته تجار بانکي سیستمونه باید د موږ په پښو ودرېږي، ځکه راکړه ورکړه یا د پیسو لیږد رالیږد دغه هم یو څه ټکنی ده، یو څه ستونزو کې ده. اقتصادي کارپوهان له هېواد صادراتو کچه لوړېدل اقتصادي پیاوړتیا کې مهم بولي او غوښتنه لري هغه توکي او تولیدات دې صادر شي چې د افغانستان په بازارونو کې یې کمی نه حس کېږي. افغانستان معدن په فراخ پیمان لري، اما د معدنو ساختار تر ډیره بریده یو بل پورې تړلی دی. موږ په افغانستان کې د ډبرو سکرو معدن زیات لرو، اما دغه ډبرو سکاره تر ډیره بریده په داخل د هیواد کې د نورو معدنونو د راویستلو لپاره اړین بلل کېږي. نو د دوی ترمنځ توازن او بیلانس ډیر مهم دی. موږ باید د یوې اقتصادي قوي سروې پر بنسټ باندې په هغه اندازه باندې ډبرو سکاره صادر کړو په کوم اندازه باندې چې موږ کولی شو د افغانستان د داخل تقاضا څخه، یا مثلا په داخل کې د هغه څخه د مصرف هغه اندازه ضرورت اندازه یې کم. پانګونې خونه بیا له چارواکو غواړي چې تعرفو برخه کې له دوی سره همکاري وکړي او د دې تر څنګ د سیمې هیوادونو ویزو ترلاسه کولو برخه کې له پانګوالو سره مرسته وکړي. اما ما مشکلاتی که با همسایه ها داریم، بعضی مشکلات تکنیکی هستند، فرزن انتقالات پول است، مسائل گمرکی است، یعنی فرزن در بعضی وقتا در واگا، در خود لاور، در بعضی جایا کانتینرا متوقف میشه، یا از رای کراچی که بعضی اموال میرن صادر میشه به خارج، دو هم توقف های زیاد هستند، برخورت های سلیقوی میشه دو جا. مشکلات ویزا استن برای اکثر تاجرا ویزا داده نمیشه. له دې وړاندې هم ګاونډیو هیوادونو ته صادراتو برخه کې د زیاتوالي خبر ورکړل شوی و چې ډیره برخه یې وچه میوه، ډبرو سکاره او نور تولیدات و. غوښتنې دا ده چې مسؤولین دې د هغو توکو په صادراتو څار زیات کړي چې د افغانستان په بازارونو کې په ستونزمنه توګه پیدا کیږي او یا یې په کور دننه کمی محسوسیږي.